ناظرین نن یو ډېر اهم پرمختګ شوی دی هغه دا دی چې د امریکې د طالبانو دپاره خصوصي استازی د خبرو اترو دپاره زلمی خلیلزاد پاکستان ته راغلی. سوال دا دی چې زلمی خلیلزاد دا لږه وقفه چې په خبرو کې راغله طالبانو سره نو دی پاکستان کې څه کوي؟ یو خبره خو دا ده چې زلمی خلیلزاد خبره کړې وه چې یاره پرون دوی طالبانو ته وویل چې یاره باګرام باندې ایربیس باندې چې کومه حمله شوې ده هغې باندې د هغې په بنیاد باندې چې کوم دی مونږ په دې ټاکس کې چې کوم دی لږه وقفه اخلو تاسو د خپل لیډرشپ سره کنسلټ کې. خو ولې سهیل شاهین صاحب بیا په دې باره کې وویل چې یاره داسې هېڅ خبره نه وه او ما ته په دې خبره باندې عجیبه غونته کې لګي چې زلمی خلیلزاد دا خبره کوي حالانکې دا مونږ د مخکې نه ویلو. ولې امریکا دې چې کله میټینګ ته راغی نو موږ ورته وویل چې یاره موږ دا کار کړی دی خو تاسو هم په موږ باندې دا بې پایلټه الوتکونه یعنې د ډرون حملې چې کوئ جهازونو بمباري چې کوئ نو سیز فایر خو نه دی شوی. ظاهره خبره ده او نیچرل خبره ده چې جنګبندي لا نه ده شوې نو چې جنګبندي نه ده شوې نو امریکا هم حملې کوي په طالبانو باندې او طالبان هم خپلې حملې جاري ساتي. هغه ټاکس اینډ فایټ والا خبره ده. خو څه خو شته چې یاره زلمی خلیلزاد د دوحه نه پرون د وقفه واخیستله او نن دی پاکستان ته راغی. بعضې خلک دا وایي چې یاره د باګرام د حمله چې شوې ده دا لږه داسې نه ښکاري چې یاره دا طالبانو کړي اگر چې طالبانو څه وخت پس 15 غنټې پس د هغې ذمهواري واخیستله خو هسټاریکلي دا یو خبره ده چې کله هم طالبان داسې یو کاروایي وکړي نو دوی بیا د هغې فوري ویډیو چې کوم دی هم لکه هغې ایویډنس هم شو کوي دې باره کې خو یو طالبان خاموشه دي. خبره دا ده چې یاره طالبان کله حمله وکړي نو دوی فوري ذمهواري اخلي د دې فوري ذمهواري هم نه ده اخیستې ډېر وخت پس دوی د دې ذمهواري قبوله کړه. بعضې خلک دا وایي چې یاره د زلمی خلیلزاد پاکستان ته راتګ هم دا دی چې یاره دا حمله طالبانو نه یا خو په طالبانو کې دننه یو داسې ګروپ دی چې هغه د صلح په ضد دی هغې ګروپ کړی ده یا داسې نور ګروپونه دي یا افغانستان کې چې دا وخت کوم حالات دي نور هم داسې ایلیمنټ شته چې یاره هغوی دا کارونه کوي. خو بیا سوال دا دی چې طالبانو دا ومنله ولې نو زیاتره دا دی چې یاره د طالبانو دننه هم داسې دغه شته دی چې هغه د صلح په ضد باندې دي هغوی نه غواړي. پاکستان کې د زلمی خلیلزاد اهم ملاقات چې کوم هغه د پاکستان د فوج سرلښکر جنرال قمر باجوا سره د هغوی ملاقات و او دلته بعضې ذرایع چې کوم دي دې حوالې سره دا وایي چې یاره ګنې خلیلزاد صاحب څه خاص ګیلې سره یا د یو شکوې سره راغلی نو دا خو به ټایم ښیي چې یاره طالبان د خپل لیډرشپ سره ملاقات وکړي هغوی واپس کله ټاکس ریزیوم شي څه وخت پس او دا انویسټیګیشن وشي چې یاره د ناکاموره قتل او بیا په خاصه توګه باګرام ایربیس باندې دا دغه او بیا د زلمی خلیلزاد پاکستان ته راتلل هغه کمې خبرې دي چې دی پاکستان ته دونه په ایمرجنسي کې راغی هلته کې ټاکس کې پاز واخیسته وقفه واخیستله او دی پاکستان ته راغی د پاکستاني خارجه وزیر سره د ملاقات بیا چې کوم دی د فوج د مشرانو سره د ملاقات نو څه سوالونه داسې دي چې د هغې جواب لا اوسه پورې نشته دی خو شکونه کیږي شبهات مخې ته راځي چې د خلیلزاد پاکستان ته دا دوره چې کومه ده د دې په شا باندې څه داسې نور رازونه شته چې هغه کیدای شي د وخت سره سره مخې ته راشي.